السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو زم سا سرور سا سمر گرے نا نرمان ادا و دنی وی اپ ڈیٹ سر زتا سر مخاطب ان دی ویکلی اپ ڈیٹس په حوالہ با چون کی ویڈیو کو ویڈیو ډیر لیټ شو په دیو زبان کې د وسه فور لا صحیح اپ ڈیٹس مونږ ته نه ملا شو چون کی د وسو سینماګانو اپ ڈیٹس ملا شو د غبر سره شریکوم په ټول کتون کو ته یو سپیشل ریکوست یو ځل بیا اج کوم زما کتون کیو زما سمر مینوالو اکثر ومنگ لخلو کتون کو اپ ڈیٹس تا سنیما را کو چیارا پلان کے سنیما پلان کے فلم لگی پلان کے پلان کے لگی خوچون کے داڑیر دو ووڈ کی اختر نا پر آدے پا چونکہ بیا ما لخلو کتون کی زمان سمر کتون کی زمان سمر ویو از دی او منگ لارا داڑیر وقت میں دے را کلے چونکہ زمان چینل کی کما دے آگا دیر زمان گا خلو کتون کو باندے روان دے ولی چې هغه موږ له اپډیټس راکړي او دغه راکړي او زموږ نه سوال هم کوي زموږ نه د هغې غوښتنه هم کوي نو موږ کوشش کړی چې په هغې باندې بیا ویډیو کړي د ډاکټر سره هم شریک کړي نو هغو ته هم اپډیټس وخت په وخت میلاو شي چا ته انفارمیشن دي د واټساپ کانټیکټ نمبر زما د ډېرو کتونکو سره شته دی په هغې باندې سوال جواب کوئ خو نه د کمنټس په ذریعه ما ته وایي نو سبا په هغه باندې ویډیو کوم چې ستاسو په زړه څه وي د دغه په ما سره هغه تاسو شی شریکولې ولی چې زما په خپله به ذاتي خود دا کوشش چې زه له خپلو کتونکو سره څومره اپډیټس دي د شوبیس په دنیا کې هغه ورسره زه شریک کړم راځو په پېښور کې په پکچراو سینما رټو دو جون نه خیر دی ملنګیر شوې ده دغه فلم لګېدلی دی او په کراچۍ کې په مسرت سینما باندې د دو جون نه اعلان جنگ لګېدلی دی آج رویزه دغه دو سینماګانو اپډیټس میلاو چونکه بیا په مردان کې چې کوم دو سینماګانې کولاو شوې دي داغې په حواله اپډیټس میلاو شوې دي نور د پېښور او د کراچۍ کې چې را څومره سینماګانې دي هغې کې صرف دغه یوې اپډیټس میلاو شوې نور سره به تاسو ته معلوم وي چې کتونکو به اپډیټس موږ راکوو نو موږ به وخت په وخت هغه ویډیو د کتونکو سره شریکول راځو په شاهین سینما هال اے کې مومندې لګېدلی دی د ټو جون نه او په شاهین سینما هال بی کې شډل فلمی اپډیټس چې تاسو سره ما شیر کړل د ویکلي اپډیټس کوشش کوم انشاءالله دغه موږ هم بھرپور کوشش کوو تاسو هم بھرپور کوشش کوئ د ویکلي اپډیټس کې خاص کر زموږ چې تاسو منډه ترله وهئ موږ به منډه ترله وهو کوشش پکړو چې تاسو سره هغه اپډیټ شریک کړو اسمان راکړئ اجازه تلوي الله په امان